الحمد لله الذي تفرد بالقدم والصلاة والسلام على من بعث بالتوحيد والسنة إلى كافة الناس من العرب والعجم وعلى آله وأصحابه الذين اتبعوه وهم خير الأمم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون سمائی عزتمندو علماء کرام طلباء کرام عوام رونو او کور کے میندو او خیندو اوریدن کو زمونږ د زړه دعا ده آواز دے چې الله دے دا ادارہ او دغه شان د دین نور ادارې چې د الله د توحید او د پیغمبر د سنتو آواز پورته کوي او آواز لګي الله دې نورم ترقی ورکي تم طلباء کرام چرازی او خپل علمی تندا ماتی رب کریم دے اغیلا دا فالفضل و کرم پواسطہ لوی لوی علوم ورکی او اللہ دے دے زائنا مستفیض و گرزئی رب کریم چکل انسان باندے مہربان شی او خپل فضل و کرم متوجی کی نو پاغ انسان کے رب کریم تڑف دارنگ تندہ دا علم پیدا کی او اغدا غید پارا اطراف دا عالم کی گرزی او آغا یو زائنا فنون را جمع کئی کل چرتزی دے زائی کی د نحو ماہر دے نو آغا زائی تزیو دا غنا فن دا نحو ازدہ کئی دا کرم دا اللہ چرت زی نوال تگوری چدلتا دا صرف ماہر دے ما تخفل طالب العلمی یاد دا چکل زمان دا طالب العلمی دا کتابون رنبنے کالو منگلاڑو کراچی تا کراچی کی مدارسوں کی منگا چون کے بلدنو اگرزیدو راو گرزیدو بالآخر مقدر داو منگا احسن العلوم کے داخلہ واغستا دا مفتی زرولی خان سے رحمہ اللہ مدرسہ کے منگا یو کال تیر کو استازان ماشاءاللہ محنتی مشقت والا ومنگ بدا خبر کولے یر صادق آباد کے
شیخ نصر اللہ خان صاحب رحمہ اللہ پا صرف کے ډیر ماہر دے وامدہ سے منگلاڑو دوری لالتا یو دا غد اخلاص و دللہیت یو زائیو او بل شیخ نصر اللہ خان سے یو مجسم سنتو بہترین انداز کے لگ وقت کے آج بسنگا ارشاد السرپ حل کو نواد آغا کمالو او الحمدللہ صد دعاگانو اثرموی نیکان صلحاو اتقیا دا غید خلینا چکم خبر راوزی آ خبرہ بل زڑک زائی نیوی اقبال رحمہ اللہ دغوی دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے پھر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے الحمدللہ ما چاگا ٹیم کم اسباق ویلی دی بیا ما ارشاد السرب او قانون چا پڑاؤم کڑل خود استاز دو خلیہ غالفازم الحمدللہ زما پد زین کے اسم پرات دی التنبیا دا علم یو چرچوا زورو دا استاز محترم مکرم مدذل العالی حفیظ سیب چاہے سنبدال کے آگا ٹیم آئی تدریس کو دل ترالو بیا دوبارہ فنون پاغی نظر ثانیو شوا نور مخکلاڑو کل یو طرف تا کل بل طرف تا عالم گرزی طالب گرزی زچ کل فارغ شم او دا فراغت وقت را قریب شو نو زمایو ملگریو طالبی دو دوران مولانا محمد اجمل رحمہ اللہ ما تاغوی ما سرب تدریس لزے زنطلم ما و توی زما دا زڑتا مننا دادا چیز اخبل علاقہ کی خدمتو کم عارض میں دا دے خبرو دادے بیا خود استاز محترم حکم راغوی زیب یو کالا لالم حسب الحکم بالآخر الت یو کال ما تدریسو کو بیار عالم عارض میں دا خبر دادے مقصد طالب العلم گرزی صرف او نحوہ نو بیا اصول فقہ نو فقہ او اغی سر معانی بیان او بدی دا گرزی او را ٹولی مبادی علوم زدکی دا مبادی علومنا پست بیا علوم عالیو لراشی دا عالیو دا فراغت نباد قرآن زدکی احادیث دا رسول اللہ مبارک زدکی دا جرح و دا تعدیل اصول گوری لوالی استازانو تاوری اوری بالآخر آپ دی تھڑپوی
چې زما علم کې رسوخ پیدا شي، زمان خپل علاقې ته توحید او قرآن او سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم ورسی. مقصدی شیم دغه دی چې عالم کې دا تړپ وي، دا درد وي چې زما په دې علاقه کې دا خلق چې دی دای کې کمه کمزوری ده، داغه کمزوری اصلاح کم، داغه علاج وړاندې کېدم او داغه علاج اسباب د مرض اسباب ادویه دا معلوم کم او بیا دا غیب پرهیز معلوم کم چې دا علاج اکمل و کامل طریقې سره وشي. د شخصی اصلاح کوي، انفرادی محنت کوي، اجتماعی محنت کوي، لیکن زمارونو دا انفرادی او دا اجتماعی محنت دا بال رنگ راڑی، دا بال زائی نیوی. علم چې کم صفات غواړي او عالم کې کم صفات پکاري، چې هغه صفاتو سره منګه او تاسو خپل ځانونه مزین کو. شیخ الاسلام مفتی محمد تقی عثمانی مدظل العالی آل خپل والد محترم مفتی اعظم پاکستان مفتی شفیع رحمہ اللہ احوال لکھی مزیدار انداز کے. میرے والد میرے شیخ اگی کی چکلا غرازی ناشنا ناشنا مزیدار خبری لکی. بعضی علماء کرام دا علم و دا عمل یو مجسموی داغ سیرت او داغ صورت آزان لا یو مجسم دعوت وی. اقبال قوم دغوی کہ قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن. چکل عالم خپل ځان مزین بالعمل اگرزئی او معلومات معمولات کی مجهولات اغت معلومات اگرزی. حجاب چکم پا ذہن راغلوی اغا پردی اٹھاوشی رفعشی او ذہن تا القا شروشی الہام شروشی او آغا مجهولات اغا رب کریم دتا معلومات اگرزی. دے پوئی گیمنا چدانوارات دا کم طرف نرالل سنگ رالل اغا یو لچکو یو معمولی غنت عملو رب کریم رحمان پاغی رضا شویو چرتا پخپل گناہ باندے یو اوخ کا غرزی دلیوا
دا غیو اخ کی قیمت رب کریم رحمان تا مهربان تا دومره خوخ ګرځېدلی او چې رب کریم رحمان د علم ارادې وکړې او دله الله مقام ورکو حدیث پاک کې راځي رسول الله مبارک فرمائے کل عین باکیت یوم القیامہ پرز د قیامت باندې هر سترګه بجاړي حزن وي پریشانی وي و الا عینا غزت من محارم الله یو هغه سترګه به نه جاړي چې هغه د حرامو نه منع شوې وه او هغې نه بنده شوې وه نه کتل پردی تور سرې ته نه کتل د هغې آبرو او د هغې عزت هغې نه پامال کول د نظر حفاظت یې کړو کم چې دته امر قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ويحفظوا فروجهم دغشان امرو زنانتا قل للمؤمنین یغضضن من ابصارهن اوله تاسو ټول کې نه نو کې نه بچه کې نه الا عینا غزت من محارم الله هغه سترګه چې د حرامو نه بند شوه دا به نه جاړي دویم هغه سترګه وعینا سهرت فی سبیل الله هغه سترګه چې د الله لار کې جهاد فی سبیل الله کې سوکی کړې ده د ملک سرحد ساتلې ده هندو ته بلاک ده انګریز او کافر ته بلاک ده دشمن د اسلام تا بلاک دے اولاد دے او دریم آغا سترگا وعینا یخرج منها مثل رأس الضباب من خشیت اللہ آغا سترگا چه د مچ د سرمرا یو اوخ کا داغین راوتا اغرزیدا دا اللہ دیر دا وجنا دا سترگا بسبا نجاڑی حضرت حسن وی رضی اللہ تعالی عنہ المبادرہ فإنما هي الأنفاس لو حبست انقطعت عنكم اعمالكم التي تتقربون بها الى الله عز وجل ورحم الله امرا نظر الى نفسه وبكى على عدد ذنوبه زرکوي نیک اعمالو کئی دا ساون دی کتاو برزی و رازی کدا اجل راغے و دا ساون بنشو آغا اجل چا دا چا سر سلان کئی آغا اجل چا آغا ټول ډاکټرانو طبیبانو لاړي یو روح بیا نشرا واپس کولے آغا جل قل ان الموت الذي تفرون
فإنه ملاقیکم کم مرگ نه چې تختی یا بدر سره ملاویږي اذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون کله چې موت اجل او اجل الموت داراشی بیا انسان نا اختیارات ختم شي نمخ کی تلیشی نرستو دغه ساونه دی حسن وی رضی اللہ تعالی عنہ کدا بن کړي شي نو انقطعت عنکم اعمالکم التي تتقربون بها الى الله عز وجل بیا بسبا اغا اعمال نی پکمو اعمالو چې ځان رب کریم رحمان ته نږدې کوي دا منځ بیا سبا نی الته بیا تا تاسو کو دس نوې 14 کا نهجون شتا دا خو سکه مکل خلق دے د مرګ نه پسو وي خلق جونه کوي او منځونه کوي لیلا نظر آتا ہے اور مجنون نظر آتی ہے دار العمل دغشان پر خدا دار الجزا نے دار العمل جوڑ کر بار کیف بیان ناشنا خبر کئی ورحم اللہ امران اللہ دے پاغ بندہ رحمو کی چاغ خپل ځان ته وکتل او په خپل ګناونو باندې وجړل من کې نقصان دا دی من بلتا دا ګوت ډېرې مزیداري نیو چرته په خپل زندګۍ من نظر ثانی و نکړه چو بندا ته څومره ګندې واہ بندہ ستا د شپې څومره ګناونه دي واہ بندا ستا د ورځې څومره ګناونه دي ستا د خلوت او د جلوت څومره ګناونه دي په دې زما چرته نظر را نغې بار کیف شیخ الاسلام د مفتی اعظم پاکستان رحمه الله حالات لکی او دا سخلق ماوی دا مجسم سنتی یو سړی دی عالم خطائی راخلی او پاغی لگیا کیگی تردی پوری چاغا دا غاغ حسنات چکم نیو دا غاغ خوبی پاغی باندیم گرمال را کاگی آر سلاڈ شی ختم کی مفتی شفی صاحب رحمہ اللہ بارکی لکی چاغبا داوی چه پا ما باندې ټولو نه ګران وقت او سخت وقت چې تیریږي نو هغه دا تیریږي چې زما وقت کله ضایع کیږي په وقت ضایع کېدو ډېر خفه کېږم ما او تعالی سبق دی طالب العلم کله کله لاړ شي زما د تره د زوی د لور واده دی توت تورئ د تره د زوی د لور هیڅ نه لور واده دی هغه هم خلاف شریعت دی هغه هم خلاف شریعت دی او دے پاغی کی پورا تا چھوٹی تے رکھی دا قدر دی آوئی مفتی صاحب چما خپل والد محترم چلی دو گاڑی کے با روانو وی ریل گاڑی کے با مفتی صاحب دا سی لکل کول تابوی گی نکا پا ہمارا زمکا ناستے ہو لکل کئی عادت رکشہ کے موٹر ٹیکسی کے
دغه کې به هم لګیاو او خپل هغه خپل والد محترم مفتی اعظم صاحب رحمه الله وی کور ته به کله کله راغې نو تفریحي خبرې به هم کولې لیکن د هغې سره سره به وې تا به ویږي که د ده زړه کې چېرته الارم ګنټي لګېدلې ده وی داسې به یو پاسېد ناڅاپه او لړ به چېته لیکلو کې به لګیا شو لیکل به یې کول وی یو ورځ مونږ ته وایي مفتی صاحب رحمه الله لیکي والد محترم مونږ ته یو ورځ وایي چې زه یو خبره کوم خو هغه خبره دا ده چې ظاهرا خو خام نه ده خو تاسو ته به طور عبرت کوم وی زه چې کله باتروم او بیت الخلا ته لاړ شم نو په هغې کې هم زوام چې خدایه زما وقت ضایع نشي نو یې زه ګورم را ګورم چې چېرته لوټس ښایي نو زه هغې ته لګیا شم او هغه لوټسه پاکم ووینځم چې دا مې یو کار دی او یو خدمت دی الله الله طالب العلم ما د خپل مشایخو نه اورېدلی دي زما شیخ د ویسا به وي زما نور اساتذه کرامو نه به دا ما اورېدل چې شیخ القرآن رحمه الله هغه به وي چې زما زړه دا غواړي چې زه په هغه کس باندې د کفر فتوا ولګوم چې کم طالب العلم او عالم وقت ضایع کوي خو ما سره چېرته نس نه پیدا کېږي دومره هغوی ته وقت محبوب او چې چا وقت پیژندلی دی نو الله د هغه نه امام بخاري جوړ کړی دی چې چا وقت پیژندلی دی الله د هغه نه امام مسلم جوړ کړی دی الله د هغې نه امام ابو داود او ابن ماجه او امام نسائی جوړ کړي دي امام ابو حنیفه امام شافعی امام احمد بن حنبل او امام مالک دا داسې دنیا ته نه راغلي عبدالرحمن ابن قاسم چې د امام مالک شاگردانو کې دی واده نه بعد زیو د علم سفر کوي وقت قیمتي کوي ښځې ته وایي که ستا خوښی نو زما سفر اوږد دی زه به ستا معامله ختمه کړم ته به څه ماته ناست یې هغې ورته وایي زه دا غواړم چې ستا خدمت وکړم الله ابن قاسم رحمه الله زی کور کې د هغه کور والا په ګیډه باندې بچی دی حمل دی او هغه زی او داسې ناشنا چې کله انسان ګوري چې یا الله دا انسانانو الله دې موږ ته د هغه خلکو په نقش قدم تله نصیب کړي موږ تا یو ډېر ګنده دور کې روان یو د امام ابو حنیفه خلاف سخلی لګیا دي او بک بک کوي نو د حضرت عمر خلاف سخلی لګیا دي عف غف کوي نو سخلی را پاسی هغه د امام بخاری توهین کوي نو سخلی را پاسی هغه د امام احمد ابن حنبل او د امام مالک غونته هستی دا غي توهین کوي د قیامت د علاماتنا علامه وا لعن آخر هذه الامه اولها د دې امت رستنی خلق برا پاسی
په مخکنو ړومبنو خلکو باندې به لعنت وی بد ردی به وی طعن و تشنیع به کوي نن هغه دور دی لږ غونتې ګوره کور کې بچی والا بیبي پرې خودل او تلل علمي سفر لرا چې کله تللی دی امام مالک لا 19 کاله په خوله یادېږي د پېشمني ټیم کې به راته او دروازه کې به خادم ولاړو چې چرته رانه امام مالک دغه شان ونځي امام مالک رحمه الله چې به کله سهار مونځ له راوته نو ابن قاسم رحمه الله به ولاړو ابن قاسم رحمه الله به خاص خاص مسئلې هغه نه تپوس وکړه امام صاحب به ووې بیا به لاړ په خپل مسند د حدیثو به کېناستو دی به هم ناستو یو ورځ دی وده شوی دی دیوال سره ډډه چرته لګولې د سترګې ورغلي دی وده دی د هغه یو وینځه وه هغه راپاس راغلې ده امام مالک جومات ته تللی دی دلی داسې په خپله ته ورکړی پاسه وې ته هم لا علم له راغلی دومره غافلی وې ما خو ستا هغه مالک استاز چرته چې دی نو دومره غافله نه دی لیدلی سره د دې نه چې د 50 کالو عمر یې دی او ته د امام مالک هغه تینا هم معلومیږي د هغه هغه لوی مقام چې هغه هم غفلت نه دی کړی د وقت نه او دارنګې د ابن قاسم تینا هم قرباني معلومیږي مورخین لیکي یو ورځ درس د امام مالک ته یو ځوان را دننه شو وی تاسو کې ابن القاسم څوک شته وی او شته خلکو یې ما طرف ته اشاره وکړه وی چې ما طرف ته اشاره وکړه هغه ځوان راغی ښکلي خوشبو ترې راځي او زه په تندي ښکل کړم معلومات چې کوي نو هغه د هغه بچی و چې پیدا شوی دی 19 کاله بعد لوی شوی دی او خپل پلار پسې مسند د احادیثو درس د احادیثو د امام مالک ته راځي وقت دغه خلکو قیمتي کړو دا دومره لوی لوی امامان کله چې سړی تاریخ د امام ابو حنیفه رحمه الله ګوري انسان حیران شي چې یا الله دا څه ښکلي خلک تا د خپل دین پاک د خدمت دپاره الله چون کړي کله چې سړی تاریخ د امام شافعي راواخلي یا د محدثین کرامو راواخلي د انسان سترګو نه بې اختیاره اوښکې ځي چې الله دی خو نه دنیا ته کتلی دي نه د دنیا لذاتو ته کتلی دي نه خواهشاتو ته کتلی دي دویمه خبره ذکر کوي مفتی صاحب حرص علم طالب العلم کې او عالم کې حرص پکار دی چې دغه طلب د علم وي حرص وي لکه ما تاسو ته اشاره وکړه عبدالرحمن ابن قاسم د واده نه بعد 19 کاله تیری مفتی شفیع صاحب رحمه الله خپله وی زما عادت دا دی ما چرته عار او شرم نه دی محسوس کړی په دې کې چې زه د وړوکي نه اخذ کوم او که د لوی نه
پلار روانم نو زه ګورم چې د تواعظ په غوږ باندې ولګي نو ودرېږم واما ته به چېرته معلومات وشي زه به څه واورم او که زړه خبره واورم نو کله کله زړه خبره یې خوا د خولې نه په داسې انداز باندې وځي چې په زړه اثر کوي کیدای شي زما عمل ته راشي طالب العلم له حرص د علم پکار دی یو یو نکته یو قول دا راغستل پکار دی او جمع کول پکار دی فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين تخوراو ته دیلے چې زاغ مکنونات اگر واخلم محفوظ کم بل طالب العلم لا دا پکار دی چې دې پچا بوج نشي ناشنا خبره لیکلې دا شیخ الاسلام صاحب ذکر کئی وی والد محترم د دې خبرې او مصداقو کہ ساری عمر اس اہتمام میں گزری کہ آشیانہ کسی شاخ چمن پر بار نہ ہو پچا بوجھ نشم حدیث کے مرازی اوہ دا علماء ٹھولگی قرآن لولی پچا بوجھ مجوڑے قرآن لولی پا دے خوراکونا مکوئی انسانیت زدہ کول غواړي او دا انسانیت صرف خپل تحقیق مزدہ کو دا سلاف و عجز تو گورا دا غی للہیت و تقوی تو گورا پا کمر ازمان نچمڑی گی وفات کی گی مفتی صاحب وی داغینا یو لس رز مخ کی رمضان تیر شو داغینا بعد وفات کی گی وی چه گورا زبا دے رمضان کے سمرا پیری خراب شم طبیعت با میں خراب شو خما بزان لا چرتا دا مرگ سوالو نکو چه اللہ مالا مرگ راکے او ما اخلنو دے مبارکم یاش کراکا کنا ما دا چرتاو نکڑو وی ما بتا سوال کونو بیا با منشم چه میاش دا رمضان دا زما کا پنچ سوکی او زما جنازیل چه سوک رازی نمیاش دا رمضان کے باغی طبیعت تکلیفی نما دا دیو جنازان لپا میاش دا رمضان کے دا مرگ سوال نکو سمرا خکولی سوچونا و افکار دا انسانانو لا اللہ ورکڑیو دا یو نو ہر مشر را خلاو دا غزندگی گورا نو دا سی نو مشر شوے دا سی نو مشر شوے دای سکڑیو دای دنیا کے مٹھا دو اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہو کہ دانا خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا ہے طالب العلم لدا پکار دی خپل پیسے پزان لگئی خرچہ خپل کئی پچابوج نشی علماء کم صفت استغنا پکار دے دا آغا عالم مجلس کی الہ یادی گی چه کم مجلس کے
دا هغه عالم په خپل زړه کې استغنا وي. ما خپل اساتذه کرام لیدلیو، شیخ د شاپور رحمه الله سره حضر او سفر کې پاتې شویم. والله دا د استغنا یو غرو. ما د هغه د شپې عبادات لیدلی دي، د سلافو نمونه وه. شیخ د ویسا د هغې مجلسونو کې او درسونو کې او د هغې اخلاق موږ لیدلي وو. ماشاء الله زما سلاف زما مشران دا د سلافو نمونې وې. خرچ خپله کو، خپل مال راخلا، د الله لار کې لګو. مست قلندر طالب العلم، جیب کی ریسم نہیں. مفتی صاحب لکھی دا مفتی اعظم پاکستان اللہ چکل منگ بیان کا ان دیوی بیان را مختصر گئی بیان بو بارک ابزا را مختصر کو بزمون رستو انشاءاللہ کلی خلق دے غیبرت انشاءاللہ مزیدار من غلرو ہوئی. انفاق فی سبیل اللہ مادا دغشان د انفاق فی سبیل اللہ مادا چه خپل مال سره لګي. مفتی صاحب لیکي والد محترم سره مفتی شفیع رحمه الله سره ناستم گاڑی کې نو گاڑی ودرېدو نو یو سوالی راغی. سوالی چې راغی نو والد محترم جیب نه سراو کاغل ورې کړل. مفتی صاحب لیکي ماته تپوس وکړ حضرت دا خو اکثر مستحق نہیں دی ٹکی تا گورا دا خو اکثر مستحق نہیں نو دیلا ورکول جائز دی. ماشاءاللہ وی مخ کے ناغوئی چھے ہاں میاں بات تو ٹھیک ہے لیکن اگر اللہ کی طرف سے ہمیں بھی استحقاق کی بنیاد پر ملنا لگے تو ہمارا کیا بنے گا. کہ دا اللہ دا طرف نمنگلا ہم پہ استحقاق باندرا کول شروع شی چھ منگ مستحق یو او کنا زمنگ بس کی ناما ہوتا چھ سخرو نما ہوتا چھ کم زائنوں کے پاتی کی گو دا بلڈنگو نا او دا ٹھائلو نا او دا ماربل او دا کارپیٹے دا چرگان او دا غوخی او دا سرکڑی او دا روسکڑی او دا میان او دا چکم دے کیلی او مالٹی او اندوانی او خٹکی دا غنم او جوار ایمانی ہوا ایمان دا دی مستحقیو ځکه نه ته داسې ځان سره لږ غونتې مالا سے جواب مرا کو لږ سوچ وکړه یو مستحق موږ څه وکړه الله له څه مو وکړه موږ وکړه پرزو در باندې که نه کم توره دې کړې ده زکات دې ورکه هغه دې ما هغه چاله ورکه چې تاله پڼ راړي اچھا تا خیراتی روپئی دی اولا گولے غدیم چی کم دنو پس بادلو باندې چپا کڑی دی ہو دی کڑسو اللہ اکبر. طالب العلم لدی سر سرا دام پکار دی چی دے یو سڑی حمایت او مخالفت بدی کے حد اعتدال قائم کی او دا خبر نن ډیره ضروری دا واو رہی کہ دیشی چی سخلق ماتام غلط نسبتوں نے شروع کی کئی
کیدای شي چې دا زما خبره په بل سب محمل ولا وګوري او حمل کی. حدیث د ترمذی کې راځي رسول الله فرمای احبب حبیبک هونا ما عسى ان يكون بغيضك يوما ما. ستا چې کوم محبوب دی د سره د اعتدال په دایره کې مینا کوا کیدای شي اور ستا دا مبغوض وګرځي. وابغض بغيضك هونا ما عسى ان يكون بغيضك حبيبك يوما ما. دا بغض دیم لگ اعتدال کے ساتھ کیدای شي سبال د دغا مبغوض محبوب ګرځي. منګه تاسو چې کله د چا په مخالفت باندې راشو نو داغه غنه کوي او داغه خخ کارونه داغه خدمات هغه ټول داسې ګرماله کې لکه څنګه چې د غویانو پوړې والا پوړه راوړي او هر څه غر چې کمدنو ورکی نو منگا پیم پوڑا را کاغو او چه کل حمایت کے راشو نو کاغار سکی نو منگو دائیو لوی محقق العصر دے لوی مدقق العصر دے اللہ اکبر لوی مناظر اسلام دے حد اعتدال منگا قائم نکو. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے غالباً اولاد دے چا دا حجاج باندیو الزامو لگو چا حجاج کیا غنو ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نشنا خبر کئی وطیوی سبا بتانا ردی تپوس کئی کدا غن دا غد ظلمونو تپوس کئی نو تاچے پہ اس الزام لگو لے تانا بردیم تپوس کئی تانا بردیم تپوس کئی دا تالا نروا کی چا حجاج ظالم شو نو داغه د ظلم نه تداوا اخلا چې داغه ابرو او عزت پورې لبي شروع کا دا خو تعالی نه روا کیږي. اعتدال خشه ده. شاہ اسماعیل شہید رحمہ اللہ بارکی کتابونه واقعه لیکي. شاہ اسماعیل شہید رحمہ اللہ یوازو کا نصیحتوں کا مخالف ناستے آغا مخالف راغ شاہ صاحب توی شاہ اسماعیل شہید رحمہ اللہ غنت شخصیت تا واسطے سڑے کئی تا سماتا سمنا ناسی ہے دا سے باغ سرم خپل من محبت والا حلقہ احباب ہو. شاہ صاحب رحمہ اللہ توی حضرت ہم نے سنا ہے کہ آپ حرامزادے ہیں. حضرت منگا اوریدلی دی چتا حرامی اسے دا لگتا سو سوچو کئی چکال دایو سڑی تا مخامخ ویلے شی ددو سکے پیتی اللہ دی منگلا آغا نہج باندے تلل نصیب کی کم نہج چدا انبیاء کرامو دے. حضرت نوح علیہ السلام توئی انا لنراکا فی ظلال مبین غٹ گمرائے. حضرت نوح علیہ السلام دا کدنن وقت مناظر اسلام ہوئے ولا بے دنیا و دمور خبروں مغستے و چودرے کا تاریخ دا لراس پڑھو آوتو یا قوم لیس بی ظلالا ولیکنی رسول من رب العالمین. حضرت ہود توئی انا لنراک فی صفاہا وَإِنَّا لَنَظُنُّكَ مِنَ الْكَاذِبِينَ. غٹ بے وقوپے او غٹ دروغ جنے خواہ. حضرت ہود علیہ السلام توئی عوام ناشنا خبر کی یا قوم لیس بی صفاہا ولیکنی رسول من رب العالمین. ناشنا خبر کی صفائی کی. حضرت شاہ جی رحمہ اللہ داغاغا کنزل
द मसली सूरत वाला वर्क वे हजरत आपको खबर गलत पहुंची है, मेरी वालिदा के निकाह के गवाह अब तक दिल्ली में मौजूद है। नंजीदा खबर गलत दा, जमा द मोर ची निकाह शवे दे आगे गवाह न सुमला दिल्ली किश्ता। असलाफ के अखलाक का बन जाओ नमूना, गाली दे तुम्हें कोई तो तुम उसको दुआ दो। हजरत थानवी रहमहुल्लाह वाक़िया बयानों ब्या बसकोम थानवी रहमहुल्लाह यो जाय तो वाज ललाड़ वाज लचितले रे मुखालिफ मख के ना एडवांस के खत वर करे दे ताबी से तेली के लिए दी नजम के विड़ुंबा नहीं खबर खुदा रे चित्तो गट जाहिले। द्वेम खबर दादा चित्त जोलाए, तेरेम खबर दादा चित्त कापेरे, और सलोरमा खबर दादा चिप मिंबर का लकीन नो पटके दे गोरे सीधा का खुलसा मा ख्वाजो च बियार खैर बदीनी। हाय हाय असिता से लोग सोच के शिदाद न वक्त यो मुनाजिर इस्लाम ता वेले शवे वे मुनाजिर चतई बिया छे जाए छे मुनाजिर इस्लाम। हाँ अलबत्ता मुनाजिर माल इस्लामी इस्लाम लल्ला से उख्तिमात की कुछ अखपल ज़इज़त पूरा की। अल्लाह अल्लाह नाशना खबर कई थानवी साहब चिकला वास के नास्त यो सो खबर कोमा बास बरस्तो शोरो कम खुमाले वो खतरा गलत है पदी वाला ग मशवरा को द मशवरे यो सो खबर पकिस्ता यो खुमा तली कली चित जाहिले नो दी के मशवरे त जरूरत निश्तमा कल जान तालिम वेली जखो अजहालिम। द्वेम खबरा विलिकली चित जोलाए नयावल खो जोला तो कपड़े जोड़ोल दस गैब न दे सुख से जोड़े सुख जोड़ मैं कपड़े जोड़े करन से चालो सो और द्वेम दा चिदल तसकम निकाल रागले चता जमाद न सब तहकीक इजो से निकाल नेम रागले दरेम दा चिक खाम खा तासो तहकीक जमाद न सब नो वर्षी जमा तपोसो के चसिम दाम सर मशवरे खबर न दा विद्रे में लिखली दी चित कापिरे दाम तुमरा खबर न दा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वे कमख के कापिर मुस्लिम कलिमा हुई बस उस मुसलमान शुम के ना खबर मख के दा खुत्याली लिखली दी खुलबा कंट्रोल के ख्वाजे नेदा वावरी जमान मिजाज दार चीज़ इख्तिलाफी मसाइल कसदन न कोम चरतराशी नो गरबिया च कम तहकीकी नो आगा कोम या उधरेगा मोमना। हाय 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 अकाबिर देवबंद यार जकाला कला गोरब दादनोन वक़्त दा तुइज़वी तालिबान ची दईदा सिलग द तौहीद हैज जो वर्तौलेगी नो दे बिया तकबीर के इदा काबिरी ने देवबंद न ताता हैज लगे दले ताता तौहीद दाव खोल चे तब बक बक शोरों का रावाखला जमाद शेख हुसैन अली शेखुल मशाइख तफसीर सीदर तली कली दी का देवबंद के तौहीद ने हुसैन अली तौहीद द कम जायना राड़ो कपा आल ता देवबंद के उबैदुल्लाह सिंधी सर तौहीद ने दई कम जायना रा ब्यान आशना खबर अली कले मजेदारा वेज़दा कौम और कस्ता सुनी ख्वा खानों में कोई बार कैफ अल्लाह दे दा अमल तौफीक रा की समा असातिज़ा मशाइख खरागली दी यो सो खबर इस्ता सुमा मख के दा यो कड़े अल्लाह दे माला व तासुल दा अमल तौफीक रा की क़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फिरुल्लाह।